بسم الله الرحمن الرحيم. د الديهايدونو د سوزیدلو تعامل. الديهايدونو هم سي ان اتش 2 او باندې جنرال فارمولا داغي او 3 ان ماينس 1 تقسيم پر 2 او 2 دومره وو اکسیجن بغاړي چې دا کاربن ډای اکسایډ او بو او انرژي دا موږ سره تولیدي انرژي. نو کوم پروپنل الديهايد واخلو نو سرور مالیکیول د یو کاربن داغې نه زیات دومره اکسیجن ته اړتیا وي او موږ سره څو کاربونه چې موږ سره یې هماومره کاربن ډای اکسایډ اوبه تولیدیږي. ایسل الديهایډ موږ سره دوه کاربنونه دي. نو دوه کاربن ډای اکسایډ او دوه مالیکیول اوبه یو کاربن زیات یعنی دوه کاربن درې چنده اوبه به درې مالیکیول اکسیجن چې دا موږ سره پیدا کیږي. که موږ بیوټرل الديهایډ واخلو چې سی ایچ 3 سی ایچ 2 سی ایچ 2 او سی ایچ او واخلو دا بیوټرل الديهایډ دی یا بیوټانال دی او نو زه به 15 او 2 نیسم یو کاربن زیات اکسیجن. نو ما سره به سلور سی او 2 جوړیږي سلور مالیکیول اوبه او د انرژي چې ده دا ټولو سره ده دومره موږ سره جوړ شي. بیا بل سوال دا دی چې اسید الديهایډ جمعي تعاملات ولیکئ. نو اوبو سره خو جمعي تعاملات هغه نه ورکوئ ځکه اوبو کې منحل دی. ښه اوبو کې اسید الديهایډ څه دی دا موږ سره منحل دی. که اسید الديهایډ تعامل موږ د هایدروجن سره وکړو د نیکل پښتون کې یا پلاټینیم موږ سره به راشي سی ایچ 3 سی ایچ 2 او ایچ ایتایل الکول چې دا موږ سره په لاس راشي ځکه د الديهایډ نه الکول چیر چار شي الکول په لاس راځي. او که موږ میتایل الکول سره دې ریکشن وکړو نو سی ایچ 3 سی دوګون اړیکه ایچ د دې ریکشن موږ وکړو د سی ایچ 3 ایچ سره د نتیجاوي محیط کې او ایچ سره نو موږ سره به راشي سی ایچ 3 سی او ایچ ایچ او سی ایچ 3 دا به راشي دا هیمی سیټال دی هیمی ایسیټال دی. او که د دې ریکشن بیا موږ د کې موږ ډرای سیل اخلو ښه وچې سیل انهایډرس او دغه کنډیشن بیا موږ وکړو نو بیا موږ سره هیمی سیټال دی بیا به ایسیټال چې ما سره جوړ شي دلته میتایلی ایچ دا ایسیټال دی. نو که د دې سره موږ تعامل وکړو سوډیم بای سلفیټ سره موږ سره به راشي سی ایچ 3 سی او ایچ او ایس او 3 سوډیم ایچ